او سمنګرورو دلته د نن را روان دي ځنګل ته، نو مونږ هم انجوای کوو، تاسو هم انجوای کوئ. امید لرم چې ډیر مزیدار به تاسو ته ښکاره شي د ځای نه، او خوند به ترې واخلئ. د وګورئ شپاقه لکه باران شوی دی، باران د وجې خو ښه دي، مړه څه شنم دي، او ځمکه وچه ده. مونږ د دې بابا صاحب په دې ځنګل کې ډېر وګرځېدو، خو لکه د دې مونږ ته دونه خپل معلومات نشته. خو دلته اوس مونږ سره د دې یو رهایشي زمونږ یو خوږ ملګری دی، هغه به تاسو ته انشاءالله د دې په عقله ډېر معلومات درکړي. السلام علیکم دوستا. وعلیکم السلام. تاسو څنګه یئ؟ طبیعت مو ښه دی الحمدلله. دوست، دا ځنګل د چا دی، او د څونه وخت نه تقریبا تاسو چې څونه معلوماتي؟ نو یاره، زمونږ د ملګرو ته، خپلو خوږو دوستانو ته تاسو ماشوم معلومات ورکړئ، نو ډېره به ښه. بسم الله الرحمن الرحیم. اصل کې څومره چې تاسو ته پته ده چې څومره پیری طریقت چې کوم دی، مطلب بابا یې نیمولی، په دې نوم باندې دا مشهور دی نیمولی بابا. او دا تاسو چې کوم اینه دا غیر چاپېره ونې دي، دا دغه اصل کې سیرۍ ده. څنګه په هوا زمانہ کې داسې و چې د یو پیر یا د یو ملا په لبه خلکو یو ځمکه یو جایداد د ول ورکو پیسې کې، دا به د هغوی په نوم مطلب سیرۍ بشوه. نو دا هغه شانتې سیرۍ ده چې تقریبا د 200 کالو نه مخکې را روانه ده. او تاسو مونږ ته دا ووایئ، ستاسو خبره اخلو، دا چې څومره دا ځنګل دی که نه، نو دا ځنګل د دې خلکو دپاره د دا خلک چې کوم راځي دې باندې صفه بندي یا څه نور څه داسې مسلې دې خلکو ته شته دی که نه شته؟ دې کې خو خبره داسې ده چې لکه څومره دا بوټي دي، ټیک شوله، دا ته خپل پرسنل استعمال لپاره نه شي یوز کولی، کور ته نه شي وړی. او به هر حال ته دلته کې چکر له راځي، دلته کې ستاسو بوټي ته ضرورت دی خشاک دپاره، نو هغه ته استعمالولی شي، خو د دې ځنه ته یو څیز بار نشي وړل. ښه، لکه دلته چې څوک فاټینو له راځي، سیلس لکه خپل انجوای له راځي، نو لکه هغه کسان دلته د دیزي کم د غي خپل استعمال لپاره لکه یوز کولی شي که نه، او نور به هر حال لکه د خپل د دیزي نه بار نشي وړی، دا لکه د دیزي دپاره وقف شوی دی فری ده. بالکل، دلته کې استعمالولی شي. بل کوم چې نیمولی بابا دی، هغه کرامات داسې دي چې زیاتو خلکو دا ټرای کړی ده چې ډېرو خلکو د دې ځنه بوټي وړیم دی، خو هر حال هغوی ته داسې مشکلات پېښ شوي دي. ټیک شوه، نو تاسو به انشاءالله مونږ سره لږ د دیزي کې وګرځئ، مونږ ته به نور معلومات راکوئ، نو زه وایم چې راځئ داسې مخکې لاړ. جی بالکل، اول به مونږ ځنګل کې ګرځو سیل به کوو، د دې نه پس به بیا تاسو زه د هغوی مزار ته بوځم. ټیک شوله، بیا د هغوی تاریخ په مزار. اوکې، ملګرو مونږ سره اوسه، انشاءالله دا ملګری به مونږ ته نور معلومات هم راکوي، او تاسو هم د دې نه انشاءالله خوند او مزه والئ. نو راځئ چې زو مخکې. ښه مینهوالو، دا اوس وګورئ، مونږ دې وخت کې بابا صاحب په کومه چې د هغوی سیرۍ د ځنګل دی هغه کې موجود دی. وخت کې چې کوم دی، دلته خلک راغلي دي سیل دپاره، دلته غوښې پخېږي، د هغې مطابق به مونږ د دوی سره خبرې اترې کوو. ملګریه، ستا نوم څه دی، د کوم ځای نه؟ فرهاد علي. ښه، چکر له راغلي یې؟ نو تاسو څه مخصوص وایئ د دې ځای؟ ښه، څنګه ګرمي دي نه کېږي یار؟ اور دی بلګر. ښه، السلام علیکم. دا زمونږ یو مینهوال راله دی سره، بس مونږ ګپ شپ لګو. السلام علیکم ملګری، څه نوم دی ستاسو؟ راشد جی. د کوم ځای نه یې؟ منظور. حاجی، دلته کې چکر لا راغلی یې؟ نو تاسو څنګه مخصوص وایئ چې د دې ځای چکر څنګه دی؟ شکر دی، ښه برابر، ښه زبردست. ښه، او د دې نه علاوه تاسو نور هم داسې زیارتونو لځئ؟
نو دل تک یہ مطلب ٹول ونی دی جنگل دی دل تا سو صدا سے خوشحالی محسوس ہو مشکلی ماحول مزیدار گپ شپ ماحول مزیدار ڈبل مار کرے دے زبنگا صحیح مزیدار بس سکون ماحول لی بابا سلام کی اگے نہ پسی کمے دل تک جان سارے سرور اگے پخلی ما پلی مگی دی وقت تا سو سے تیار ہوئی بس من لگے تا مردوری دا غوا کٹ کئی ہو دین بک خیر قرمت ہے انشاءاللہ دین بس رکو بے ہاں ہاں دا قرمت کو بس اصلے پہ نظر آ گلی ہاں